بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم پاموره ګرځوم آغاز روز خبرونه ته درنو لیدونکو په دې خبرونه کې د معمول په څیر د ورځې په مهم موضوعاتو باندې بحث او خبرې اترې لرو د شنونکو نظریات له تاسو سره شریکو خو نن هم غواړم په اړوندو مسایلو خپلو بحثونو ته دوام ورکړو خو په لومړي سر کې غواړم در سره مهم خبرونه شریک کړم د حکومت پلاوی به د مسکو او استانبول په ناست کې ګډون وکړي د ملي امنیت شورا سلاکار وایي چې بهرنیو چارو وزارت دا مهال د نورو هیوادونو او طالبانو د پلاوی د کچې د څیړنې په حال کې دی څو د افغانستان د پلاوی کچه وټاکي حمدالله محب زیاتوي چې تر اوسه داسې څه نه دي لیدل شوي چې طالبان د سولې خبرو ته ژمنتیا ولري په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت وایي راتلونکی کال له طالبانو سره جګړې ته لازم تیاری نیول شوی دی د درې جامعه او یا مخ پرواد تریکای هیوادونو ناسته په مسکو کې د مارچ په 13مه جوړیږي او د استانبول ناسته هم په اپریل میاشت کې د دواړو ناستو اجنډا د افغانستان سولې بهیر په اړه ده افغان حکومت وایي چې د ناسته کې ګډون کوي او اوس په دې څیړنه کوي چې ناستې ته په کومه کچه پلاوی ولیږي ما در نشست مسکو و در نشست ترکیه اشتراک میکنیم وزارت خارجه و شورای عالی مصالحه در این مورد کار میکنه که همی سطح اشتراک دیگه کشورا و طالبا را معلوم کنن و با مو اساس باز ما حیات خود تعیین میکنیم اگر حیات با همی سطح حیات طالبا در دوحه بود از ما هم حیات ما در دوحه اشتراک میکنه د ملي امنیت شورا سلاکار زیاتوي چې له پاکستان سره له سولې پرته له طالبانو سره سوله نتیجه نه ورکوي او په همدې خاطر هغه د ملي امنیت له رئیس او د پاوز له لوی درستیز سره یو ځای په بحرین کې د پاکستان د پاوز له لوی درستیز او د هغه هیواد استخباراتي سازمان له رئیس سره کتلي چې پایله یې نه ده درلودلې ما بارها موضوع را مطرح کردیم که تنها به مذاکره با طالبان در افغانستان صلح آمدنی نیست موضوع مهم و اصل پیش پاکستان است و امرای پاکستان هم باید صحبت صورت بگیره به همدې حال کې د کورنیو چارو وزیر وایي چې که طالبان د جګړې لار غوره کړي په وړاندې تیاری نیول کیږي او ماته به وخوري به طالب رای برد جنگی قطعا وجود نداره و طالب دیگه ظرفیت جذب نداره همه طرف صلح برن اگر از رای جنگ باشه انشاءالله ما به گروه بالا و با حمایه بیشتر مردم وارد عمل میشیم و طالب شکست میکنه در این مورد جنگ اگر باشه کته هم دین است که طالبان و تا هم د گردون بالا نوار کل شوی خود دلی ترو سپدین است که د گردون یا نگردون پارت سندی ویلی خو افغان حکومت در دلت رانوی چیز سلیل پراریختین ایراده نلری د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس د مسکو ناست کې ګډون کوي سپیدار کې سرچینو ویلي چې ټاکل شوی عبدالله عبدالله نن د ملي پخلاینې عالي شورا له غړو سره د تریکای ناستې اجنډا په اړه خبرې وکړې بل خوا سیاسي سیرو ویلي چې تر اوسه د مسکو ناستې اصلي اجنډا نه ده ترلاسه کړې خو دې ناست کې د یو واحد پروګرام لپاره له حکومت او ګوندونو سره سلا مشورې کوي پنځه ورځې وروسته به مسکو د افغانستان سولې په اړه د تریکای ناستې جوړه کړي دې ناستې ته د حکومت سیاسي ګوندونو طالبانو امریکا چین پاکستان او قطر استازي بلل شوي چې ټولو یې ګډون ته تیاری ښوولی او ټاکل شوی د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس هم پکې برخه واخلي عبدالله عبدالله ته یوه نږدې سرچینه وایي چې نوموړی به د ناستې په اجنډا او د سولې بهیر په اړوندو پروګرامونو د یکشنبې په ورځ د ملي پخلاینې عالي شورا له غړو سره سلا مشورې وکړي خو سیاسیونو د دې ناستې له بلندلیک پرته د اجنډا په اړه څه نه دي ترلاسه کړي روسیه به اساس نقشی که داره در رابطه با افغانستان و ارتباطات گسترده ای که با جناح‌های مختلف سیاسی افغانستان داره با تحریک طالبان داره این فرصت را مساعد ساخته که بزرگان افغان اونجا برن تفاهم بکنن در رابطه با صلح پخوانی ولسمشر حمید کرزی، سید منصور نادری، مارشال دوستم، محمد محقق، کریم خلیلی، عبدالرب رسول سیاف، گلبدین حکمتیار، عطا محمد نور او یونس قانونی د مسکو ناسه ته بدل شوی. رسال کې چې د ناسه جوړېدو ته 15 ورځې پاتې دي خو اجنډا افغانانو سره نه ده شریک شوی. خو انوز موضوع اجنډا خو واضح نیست اما خود نشست مسکو از یک اهمیت خاص برخوردار است. از جهت ازی که یک تفاهم اول بین کشورهای منطقه و ایالات متحده آمریکا ایجاد شود
سیاستوال وایي چې د مسکو ناسته کولی شي د استنبول ناسته او د سولې بهیر پرمختګ ته لار هواره کړي. ببینیم که حتی امی کشورهای منطقه و حتی کشورهای دنیا هم گیج هستن، نمیفهمن بالاخره کدام گزینه یا سر کدام گزینه ها گپ بزنن و بعد از او یکش در نظر بگیرن که نمیش بیشتر به نفع افغانستان است. د تریکای ناسته د افغانستان د سولې په بهیر کې د اسانتیا او برابرولو په موخه ټاکل شوې د پنځشنبې په ورځ په مسکو کې جوړ شي او ویل کېږي چې د استنبول ناسته ته لومړنۍ ناسته ده چې ټاکل شوې د اپریل په میاشت کې جوړ شي. دا سولې له خبرو سره هم مهاله چې له کومې ورځې پیل شوي دي د تاوتریخوالي کچه هم په بېلابېلو سیمو کې د افغانستان ورځ تر بلې د لوړېدو په حال کې ده، چې دا هم د شنونکو په وینا د دې لامل کېږي چې وضعیت رنګلی شي او وسلوال مخالفین ډېر امتیاز لاسته راوړي. که چېرته دا ټمن امنیتي وضعیت نه وي نو بېلابېلې خواوې هم اغېزمنېدلی شي او په بېلابېلو چارو باندې هم خپلې اغېزې شیندلی شي. که اوس مهال کې هم وګورو له ورځې چې د شپږ نیمو بجو ناستې پیل شوې دي په پلازمېنې کابل کې او یو شمېر نورو ولایتونو کې هدفي بریدونه کېږي او دلته مخورې اتسیرې تر برید لاندې راځي او وژلی کېږي. خو ډېری مواردو کې د دغو بریدونو مسؤلیت هم کومه وسلواله ډله پر غاړه نه اخلي، نو حکومت هم مستقیما ګوته وسلوالو طالبانو ته نیسي، خو طالبان یا بې خبري ښیي او یا هم په ځینو پیښو کې خپل لاس لرل ردوي. خو اوس مهال د دغه وضعیت د کنټرول لپاره کومې هڅې چې ترسره شوې دي د امنیتي ځواکونو له خوا څخه څومره کافي دي او بسنه کوي، او یا دا چې باید په امنیتي پلانونو باندې له سره غور وشي او بالاخره وضعیت کې د مثبت بدلون رامنځته شي؟ غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي محمد یوسف امین ځاځی، دا سیاسي چارو شنونکی او همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی، چې غواړم له دوی سره خپل بحث ته دوام ورکړم. البته په بخښنی سره به ووایم چې د سیاسي چارو نه بلکې د پوځي چارو شنونکی، غواړم چې په روان وضعیت له دوی سره خپل بحث ته دوام ورکړم. ښاغلی ځاځی سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. ستړي مشئ، سهار مو په خیر. مننه، کور مو ودان ښاغلی ځاځی چې زموږ بلنه مو منله. غواړم په لومړي سر کې په روان امنیتي وضعیت له تاسو څخه وپوښتمه چې په لویو ښارونو کې څنګه ارزیابي کولی شو، بلخصوص په پلازمېنې کابل کې؟ مننه. ګورې، په امنیتي وضعیت باندې د کابل ښار خصوصا په ټولو افغانستان کې مونږ بار بار خبرې کړي دي. د امنیتي وضعیت خرابوالی څو عوامل لري. لوی عوامل یې د امنیتي وضعیت خرابېدو د ولس نه همکاري ده. او ولې ولس همکاره نه ده؟ ولس د افغانستان حکومت نه فاصله نیولې ده. افغانستان حکومت ونه توانېدو چې د ولس هغه غوښتنو ته چې د دوی ژوندانه په برخه کې یو مثبت تغییر راوستی شي هغه کار وکړي او داسې خدمات عرضه کړي، قانون په ټولو پلی کړي یو شان، او دلته چې کوم مجرمین دي، کوم جرمونه ترسره کېږي، د هغو په وړاندې قانون باید یو شان واوسي. د حکومت مصلحتي ډول چې حکومت د مصلحتو نه جوړ شوی ده او خپل سیاسي موخو ته د رسیدو په خاطر باندې افغانستان ولس خفه کړی ده. یعنی کومې وعدې چې حکومت په کمپاینو کې ورکړې وې هغه یې ترسره نه کړل. بله خبره دا ده چې د افغانستان خلک، د خصوصا د کابل خلک، د حکومت نه دا توقع لرله چې دوی اقلا دغه د فساد، کوم فساد چې په حکومت په ادارو کې شته ده، خصوصا بیا په امنیتي ادارو کې، دا به ورځ تر بلې کمیږي. مګر برعکس مونږ ولیدل چې ورځ تر بلې دغه فساد زیاتیږي، بې عدالتۍ حوش ته رسېدلي دي، ادارې درست کار نه کوي. یعنی هغه عرضه چې د خدماتو د ولس دپاره ده هغه ناسم مدیریت له امله دغسې یو مشکل پیدا کړی ده. دوهمه خبره دا ده چې د امنیتي برخو کې مونږ یو اصطلاح لرو چې هغه ته چتر د امنیتي وایي. دغه چتر د امنیتي د امنیتي منصوبینو د روزنې، د عسکري بعضې اصول چې دي، اصولنامې دي، قواعد دي، د عسکري
او د هغه ځکه روزنه ده، تجهیز ده، تمویل ده، او دغه هم نیمګړې ده. یعنی موږ ونه توانېدو چې په دغه شلو کالو کې سنوف د امنیتي ادارو خصوصا د وسلوال پوځ تکمیل کړو. نو دغه هغه خپله دغه چتر امنیتي کې یوه ستونزه پیدا کېږي چې دغه ستونزې نه بیا هر مخربه ډله، هر خوب مخربه عناصر د دغه نه استفاده کوي او خپلو موخو ته رسیږي. دغه یو عمده عوامل دي د امنیتي ادارو په هغه کې په ادارو کې. بله، خو ښاغلی ځازه، اوس مهال اساسي پوښتنه دا ده چې وقتاً فوقتاً په اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې شوي دي، د حکومت د ضعف ټکي هم په نښه شوي دي، دا چې د مخالفینو تګلارې څه کیدلی شي په دو باندې هم د شنونکو لخوا رڼا اچول شوې ده چې یا له کوم ډول تکتیک څخه استفاده کیږي. خو بیا چې هم په پلازمینې کابل کې امنیتي ځواکونه پر دې نه بریالي کیږي چې د هدفي بریدونو مخنیوی وکړي، یا دا چې یو برید ترسره کیږي عاملین یې ونیسي د قانون منګولو ته یې وسپاري، دا بله اندېښنه ده. نو څه فکر کوئ چې دلته رښتیا هم دغه کارونه چې ترسره کیږي موږ او تاسې تر څو لا هم مشخصه توګه نشو ویلی چې د چا کار و او چا دغه کړنه وکړه، اما په ټوله کې بار د ملامتۍ طالب ته اچولی کیږي او مستقیماً ګوته طالب ته نیولی کیږي، آیا دا څومره رښتیا هم پر ځای مسله ده چې د ټولو ورانکاریو او ورانکارو فعالیتونو پړد پر طالب واچول شي، حال دا چې طالب یا نه مسؤلیت اخلي او یا هم خپله بې خبري څرګندوي؟ ګورې دلته ما خو درته ویلی شو ټولې مخرب عناصر ډلې ټپلې، یوه طرف ته چې د دې سولې مذاکرات روان دي، دوی د خپل اقتدار د ډار دپاره او د کومو شخصي ګروهي منافع د دپاره چې که چېرته سوله راغله دا به د خطر سره مواجه شي. نو په دغه حالاتو کې د دوی د طالبانو د نورو دوستانو ټول اهداف شریکیږي، دوی بیا او بل سره ډېر زیات مرسته کولی شي. یعنی د دوی د هغه د یو بل د پیدا کولو د همدغو د مخربو کارونو پاره دوی زر یو بل سره په تماس کیدای شي، ځکه چې د ټولو ګټې دلته یو شان دي. نه تنها طالب ده، بلکې دلته هغه سه عناصر چې ګورې حکومت نه پرېږدي چې درست مسیر طی کړي، فساد کوي، چور کوي، چپاول کوي، غصب کوي. یعنی دوی کې دغو کې دوی ګټه ده، دوی په سوله کې دلته ګټه نه ګوري، دوی په جګړه کې ګټه ګوري. که چېرته جګړه وي، ناامني وي، قانون نشي پلی کېدی او بالاخره حکومت یو سرخوږی پیدا کوي. متاسفانه چې داسې عناصر د حکومت جز هم دي، یعنی د دغه بیرغ لاندې ژوند کوي، یا په پارلمان کې دي، یا په وزارتونو کې دي، یا والیان دي، یعنی زورواکي دي، او د جمهوری اسلامي افغانستان د بیرغ لاندې هم ژوند کوي. دوی هم په شلو کالو کې په دغه حکومت کې ونډه درلودل. نو دغه لوی عامل ده. مثلا تاسو ته زه واضح ویلی شم، ګوره موږ د برېښنا مسله ده، د برق مسله ده په کابل کې، تاسې که مخکې رسانې هم هغه ټول مسایل افشا کړل او خلکو ته وښودل، دغه پایې د برق چا چپه کول؟ دا په کوم ځای کې چپه کول؟ یعنی خلکو ته، کابلیانو ته، کابل ښاریانو ته به د یو ضرر ورسېږي تر څو حکومت باندې فشار راوستل شي. هغه کسان معلوم وو، ما مخکې هم ویلي وو، مګم هغه خلکو سرنوشت معلوم نه شو، قانون په زورواکو نه پلی کېږي، بعضې خلک قانون د تطبیق نه بیخي مبرا دي، عدالت په همدغه خپل امنیتي ادارو کې عدالت نه تامینېږي، دلته تعصبات دي، قومي تعصبات دي، ژبني تعصبات دي، د سرتیرو حقوق نه ورکول کېږي، د افسرانو حقوق ته احترام نه کېږي، ترفیات په وخت زمان نه ورکول کېږي. یعنی دغه ټولې ستونزې بالاخره دغه وضعیت نه تنها طالب، ډېرې ډلې دي. دغه ډلې چې تاسو ته د خراسان بزرگ خبرې کوي، چې هغه د لیډران هم معلوم دي، رهبران هم معلوم دي، د سیمې هیوادونه چې د دوی سره اړیکې لري، تماسونه لري، دا څوک دي؟ دا هم مخرب عناصر دي، دغه هم یوه توریستي ډله ده. بل دغه خلک چې تهدید کوي، د تهدید په ژبه باندې حکومت سره غږېږي، زه به دا وکړم، زه به دا وکړم، زه به پلانکی وکړم، دغه خلک هم په دغه نامنۍ کې لوی لاس لري، چې متاسفانه
په امنیت ملي کې کشفی ادارو کې دوی هم شتون لري. دیرش کاله کېږي چې دوی د همدغه تخریبي ډلو په خاطر باندې د خپلناغه د خپلو موخو په خاطر باندې په امنیتي ادارو کې دوی ځای نیولی ده. په ډېرو غټو چوکۍ کې دوی ناست دي. ډېر مسایل دي چې حتی دغسې کسان چې هغه په جرمونو کې ګرفتاره شوي دي، لیکن بیا خلاص شوي دي، بیا د هغه نه پورته بلې چوکۍ ته دوی لاړ دي. مثلا یو نفر ډېر ناکاره سړی ده، په یوه ولایت کې بیا دغه واخلي بل ولایت ته ولیږي. وخت چې یو قومندان یو منسوب د امنیتي ادارې یا چارواکی وخت چې په یوه ولایت کې ناکام و، هغه بیا ضرور نه ده چې ته بل ولایت ته لیږي. همدغه یوه کړۍ ده چې تاویږي راتاویږي، یوه کړۍ ده چې تاویږي راتاویږي. زما هدف دا نه ده چې ټول همدا شی دي، یعنی اکثریت دي مونږ امنیتي. بله خو ښاغلی ځاځی، اوس مهال کې چیرته حکومت رښتیا هم په یو لړ مسایلو کې مونږ او تاسې پاتې وبولو، پړې وبولو، څه فکر کوي چې د حکومت مجبوریتونه دلته له دې اړخ څخه دي چې شته امکاناتو څخه په استفادې دوی نشي کولی د دوی په وړاندې ګام پورته کړي او قانون تطبیق کړي، دا چې نه دلته مسله د مقام او موقف د ساتلو لپاره ده، دلته جوړجاړی کیږي، ته به له ما سره کار نه لرې، زه به له تا سره کار نه لرم، او بالاخره چارې به همداسې مخته بیولی کیږي. شل کاله دغه مسایل دوام لري، شل کاله مصلحت دغته غرض مه کوه، دغته غرض مه کوه. دا یې ما د ټیم سړی دی، دا جمعیتی دی، دا اسبای ده، دا جمشای ده، په نوم دې بیا هغه نه چې تیر شي خبره، دا مجاهد ده، دا خلقای ده، دا پرچمای ده، بیا د چې هغه نه تیر شي دا پښتون ده، دا ازبک ده، دا تاجک ده، دا شمالي وال ده، دا پنجشیرای ده. دا شل کاله دغه مسله دوام لري چې دوی ټینګ کې قانون پلی کې بیا وایي چې دا متعصب ده، دسیسې ورته جوړېږي. یعنی ما مخکې عرض وکړلو چې په کشفي ادارو کې، استخباراتو کې، په څارنوالۍ محاکمو کې دوی ډېر لوی لاس لري. تقریبا د ډاکټر صاحب نجیب د حکومت نه را دې خوا ته دوی د حکومتونو او دغو هغه ته قومي بانډستانو ته ورپاتې ده. یعنی دوی هغسې کسان راوستل چې نه تعلیم لرلو، نه تربیه لرله، نه کوم زده کړې لرلې. هغو نه جنرالان جوړ کړل، هغو نه ډګر جنرالان جوړ شول. هغه ډېر اوس واک لري، پیسې لري، اختیار لري، او خپل صنوف هم په دغو صفوف کې ځای په ځای کړي دي. یعنی دا اداره ډېره یوه چټله اداره تر نه جوړه شوې ده. دا باید پاک شي، دا باید صفا شي، دغه باید د کابلیانو خبره خانه تکانی باید شي. دغه مسایل دي چې خلک ولس واټن ته نه نیولی ده. ما بار بار ویلي دي، کېدای شي چې دا اورېدونکي لیدونکي ته خسته کړه تمام نه شي. زه په همدغه ځای کې چې ناست یم دلته قانون نه پلی کېږي. زه چې په همدغه ځای کې ناست یم والی خبر ده، ریاست جمهوری خبر ده، شورای امنیت خبر ده، شاروال خبر ده، یعنی قومندان خبر ده، جنایي خبر ده، په همدغه ځای کې قانون نه پلی کېږي. ښه، نو زه څنګه د دغه حکومت سره ځمکاره اوسه؟ او بل که چېرته ځمکاري هم وکړم، ما رس نیولی دی مثال ځان باندې. زه یو مثال تاسو ته وایم، داسې مثالونه لسګونې دي. زه رس کوم، حکومت ته اطلاع ورکوم، امنیتي ادارو ته زه اطلاع ورکوم، مګم دوی هیڅ نه وه نه ترسره کوي، یعنی دا توجه دغه ته نه کوي. باید خدا وو چې یو وګړی ټلیفون ورته وکړي یا ورشي اطلاع ورته ورکړي، دوی باید دلته قانون پلی کړي. همدغه ځای کې چې زه ناست یم دلته تقریبا 2500 کورنۍ دلته اوسیږي. زه نه پوهېږم دغه دښمن ته، دغه د ګوره 3 کیلومتره په کابل کې پرته ده، مګم دا دښمن ته فضا مساعده ده، هر څه کولی شي، ښار تهدیدولی شي، خلک وژلی شي، بیا هم د دوی کور آباد چې دومره تهدیدات هم خلک نه تهدیدوي. کنه دلته هیڅ نه حکومت شته، نه څارنوالۍ شته، نه پولیس شته، نه معاون د اول رئیس جمهور شته، نه جلسې ششونیم شته. هسې بېکاره خلک دي، هسې بېکاره خبرې کوي، بېکاره وعدې کوي. قومندان ته چې ورشي قومندان ځان ساتي، ځکه دلته زورواکي دي، دلته خلک د قانون مبارا دي، د یو چا د ټیم غړی ده، دلته پولي مسایل دي، دلته د پیسو مسایل دي. نو چې کابل ښار کې داسې وضعیت کړي،
بله خو خغل زازای مون تاسو پلازمین کابل کې د بیلا بیلو امنیتی طرحو د پلی کېدو شاهدان وو چې په بیلا بیل ډول باندې لارې چارې ورته وسنجول شوې خو بیا هم مثبت بدلون پکې نه تر سترګو کېږي هدفي وژنې په دې وروستیو کې له پخوا څخه ډېرې زیاتې شوې دي خلک له دغو هدفي بریدونو څخه تل شکایت کوي او وایي چې ځان خوندي نشي احساسولی د ماښام تر اذان وروسته موږ په لارو کوڅو کې نشو ګرځېدلی نو دغه وضعیت چې اوس مهال حاکم ده نو څه فکر کوي چې حل لاره دې لپاره څه کیدلی شي په لنډ وخت کې که چیرته امنیتي طرح همدا وي او بالاخره همدغه دې پلی شي نو آیا وضعیت کې بدلون راتلی شي یا دا چې نه جدي اړتیا لیدلی کیږي تر څو پر دغو مسایلو باندې له سره غور او بررسي وشي او بالاخره خلکو لپاره د هوسا ژوند زمینه مسایده کړي ګورې دغه جرایم چې دي کټګوري هغه لویې کټګوري چې بالاخره د نور جرایم تر نه پاتې کیږي نور جرایم تر نه بخنه غواړم تر نه پیدا کیږي هغو ته لاس نور ور یعنی په وړو جرایمو باندې دوی اخته دي لاسته راوړنې لري لوی جرایم او اوله کټګوري جرایمو باندې دوی نه وسه رسېږي او دغه ډله ټپله د حکومت یوه برخه ده زه دغه په زغرده د تاسو ته ویلی شم بنان وخت چې د قانون تطبیق په ټولو یو شی یعنی ټولو جرمونو ته باید هغه جرم په اساس باندې جزا ورکړلی شي او اقدام باید وشي هغه شی نشته لوی مجرمین لوی مجرمین لکه مثال غاصبین دي غیر مسؤول وسلوال ډلې دي دا چې تا معدن غیر قانوني استخراجوي دا چې دوی دغه مادي یا پولی منابع دي دوی سره وسره دي چې دوی هغه پیسې لاسته راوړي دغه ته څوک غرض نه کوي دا د حکومت یو لوی جز ده د دغو شاته لیلران ولار دی جهادی قماندانان ولار دی جهادی رهبران پسې ولار دی او دغه باعث شوي دي چې قانون نشي پلی کېدای دغه باعث شوي دي زه فکر کوم چې حکومت نوره بل هیڅ لاره نه لري حکومت په دغه په مسله کې نور پاتې راغلی دی دوی ونه توانېدل دوی نشي کولی فقط د خپلو چوکیو ساتلو په خاطر باندې د خپلو شخصي منافع په خاطر باندې وزیر ده معین ده بل ده بل ده د دوی په کارو کې مداخله کیږي مداخله د چا طرفه کیږي د همدغه قومي بانډستان له طرفه د دوی په کارونو کې مداخله کیږي او همدغه قومي بانډستان په افغانستان کې واک لري اختیار لري زور لري زر لري حکومت ورته احتیاج دی وزیر ورته احتیاج دی ولسمشر ورته احتیاج ده تاسې فکر وکړئ که دغه د سولې خبرې تاسې که داسې وڅېړئ هماغه څلوېښت کلن قومي بانډستان نن ار کې دي غویږم ورکوي ستړي مشي هم ورسره کوي هماغه مطرح دي عام ولس دلته مطرح نه ده ما او تا غونته خلک دلته مطرح نه دي ما او تا سرنوشت دوی ته ارزښت نه لري فقط هماغه سیاسي معاملې دي هماغه چوکۍ ورکول کېږي څوک وزیر کې څوک معین کې څه ونه توانېدو رئیس جمهور ونه توانېدو دغه ټیم ونه توانېدو چې دلته مننه کوم ډېره ډېره زیاته مننه د مثبت بدلون په هیله کور مو ودان ښاغلی زازی چې له موږ سره مو برخه واخیستله درنو لیدونکو ښاغلی یوسف امین زازی د پوځي چارو کارپوه چې د پلازمېنې کابل او همداراز په ولایتونو کې د هدفي بریدونو په زیاتوالي د ولسونو د اندېښنو او په دې اړوندو مسایلو راسره بحث او خبرې اترې درلودې درنو لیدونکو خپرونه دوام لري راګرځو لنډې دمې ته تر دمې وروسته بیا هم ملتیا مو غواړم.